أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على السلام حي على السلام حي على الفلاح على الفلاح الله أكبر الحمد لله رب العالمين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. نن بچی د کوم صاحبانو ذکر کیږي په هغوی کې لومبی نامه ده د حضرت عبید بن زید انصاری. د هغوی تعلق د بنو اجلان قبیلې سره وو او د بدر او د احد په غزواتو کې هغوی شرکت کړی وو. حضرت معاذ بن رفع د خپل پلار نه روایت کوي چې زه د خپل ورور حضرت خالد بن رفع سره د رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سره یو ډېر په کمزوري اوخ باندې سور د بدر طرف ته روان شوم او مونږ سره عبید بن زید هم وو. مونږ د برید مقام پورې ورسېدو چې د روح د مقام نه شاته دی نو هلته زمونږ اوخ کېناستو. حضور فرمایي چې یو ځل مخکې هم د یو بل صادق په واقع کې دا واقعیا بیان شوې ده. نو زموږ اوښ کېناستو نو ما دعا وکړه چې خدایه مونږ ستا له خاطره دا نظر منو چې که مونږ مدینې ته ورسو نو مونږ به دا قربان کړو. نو مونږ په دغه حال کې وو چې رسول کریم صلی الله علیه وسلم زموږ له خوا تېرېده. نو هغوی مونږ نه تپوس وکړو چې تاسو دواړو باندې څه څه شوی دی. نو مونږ ورته ټوله خبره وکړه. نو هغوی بیا مونږ سره ایسار شو. هغوی چرندام وکړو او کمی اوبه چې پاتې شوې نو هغې کې خپل لواب واچولو او بیا د هغوی په حکم مونږ د اوښ خوله کلا وکړه. هغوی د اوښ په خوله کې څه اوبه واچولې. بیا د هغه په سر د هغه په مری د هغه په اوږه د هغه په کوهانو د هغه په ملا او د هغه باندې هم څه او د هغه په لکۍ باندې هم اوبه واچولې او بیا هغوی دعا وکړه چې خدایه رافع او خلاد په دې باندې سواره بوز. او دوی چې بیا چې رسول کریم صلی الله علیه وسلم تشو پیوړو نو مونږ هم د ودرېدو چې روانېدو لپاره ودرېدو او روان شو. او ان تر دې چې مونږ رسول کریم صلی الله علیه وسلم بیا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر مونږ بیا د منصف په مقام باندې ورسېدو او هلته هغوی سره بیا میلاو شو. او زمونږ اوښ په قافله کې بیا د ټولو نه مخکې وو. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم چې مونږ ته وکتل نو هغوی مسکی شو او بیا مونږ روان وو ان تر دې چې بدر ته ورسېدو. او د بدر نه په واپس وی بیا زمونږ اوښ د مسلح په مقام چې مونږ ورسېدو نو هلته بیا کېناستو. نو بیا زه زما ورور هغه حلال کړو او د هغه د هغه غوښه یې صدقه کړه. نو په دې کې دوی سره حضرت عبید بن زید هم شامل وو. بیا حضرت ظاهر بن حرام الاشعی یو صحابي دي. دوی هم بدری صحابي دي او د دوی تعلق اشجا قبیلې سره وو. د بدر په غزا کې دوی رسول کریم صلی الله علیه وسلم سره شامل شوي وو. د حضرت انس بن مالک روایت دی چې په بادی نشینانو کې یعنی د کلي اوسیدونکو کې یو تن وو چې نامه ظاهر وو او هغه به د رسول کریم صلی الله علیه وسلم لپاره د کلي سوغاتونه راوړو او کله به چې هغه تلو نو رسول کریم صلی الله علیه وسلم به هغه له ډېر مال او متاع ورکوله او روانولو به. رسول کریم صلی الله علیه وسلم به فرمایل چې ان ظاهر بادیتنا و نحن حاضرون چې ظاهر زموږ بادی نشین ملګری دی او موږ د هغه د خار ملګری. رسول کریم صلی الله علیه وسلم به هغوی سره مینه کوله او د حضرت ظاهر شکل صورت معمولی وو. نو یو ورځ داسې وشو چې حضرت ظاهر په بازار کې خپل څه سامان خرڅولو.
No, Rasul Kareem sallallahu alayhi wa sallam hawi le raghle o da shane hawi tar ghala basal. O pa yu rewaid ki da razi chi Rasul Kareem sallallahu alayhi wa sallam da shane raghle o da hawi bastar go yakhpal las ke khudu. O Hazrat Zahir Rasul Kareem sallallahu alayhi wa sallam nashu kate. No, hawi wuji suh di ma prere kuchu kila hawi alak. پښاو کته نو رسول کریم صلی الله علیه و علیه وسلم کته وې پیژند نی می هر ظاهر هغه وې پیژند لکشن دا شو لګور تخر شو د پیژندو مطلب دا دی چې لکشن هغه چې تاسو شو احساس ورته شو چې د رسول کریم صلی الله علیه و علیه وسلم نو هغه خپل عمل د نبی کریم صلی الله علیه و علیه وسلم د مبارک سینې سره منګل شروع کړ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور پٹو کو کہ دائیں شروع کو جو سوگ دی چھ دا غلام بمانا پا بیا واخلی نو ظاہر ارزو کو جیا رسول اللہ تا سو پما بتاوانو کئی ما بسوگ تا سو پا بیا واخلی نو پہ دے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائے چھ دا خدای پا نظر کے دا تاوان سودن ہے خدای پا نظر کے تے گر قیمتی ہے حضرت مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہم دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے دلداری ہم دا واقعی ہو جائے کہ بیان فرمائے لے دا ہوئی فرمائی چون دا غشان یوزل رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بازار کے روان ہو چی ہوئی ہو کتے چی ہو غریب صحابی چی پا اتفاقی طور بدصورت ہم ہو دا سخت اوڑی پا موسم کے سامان ہو چتے لگیا دی اسباب ہو چتے لگیا دی دا وہ ٹول بدن د خلونه او د دوونه دغه رسول کریم صلی الله علیه وسلم په خاموشه هغوی پسې روان شو او څنګه چې یو ماشوم په لوبه کې پټ پټ د بل سترګو باندې لاس کېږي نو دوی هم او بیا دا غواړي چې په اندازه هغه دوی پېژندلی شي چې په اندازه د بل ته دیو داو پیجنی چی چا داغا پستر گلاسی خدیر ام داغا شای رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پا خاموش داوی پستر گو بانی لاسنو کی خودو او حقا چی حوی چی دا رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نرم لاسنو محسوس کا نو پوشو چی دا رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی نو دا مین پا جوش کی حقا خپل دا حوی دا خپل دا خلونه ډک بدن د رسول کریم صلی الله علیه و علیه وسلم جامو سره مغل شروع کو رسول کریم صلی الله علیه و علیه وسلم خندل او وی بیا دا فرمایل چې ما سره یو غلام دی څوک دې خریدار شته نو هغه وی چې رسول الله زما خریدار په دنیا کې څوک یې دی شي نو رسول کریم صلی الله علیه و علیه وسلم فرمایل چې داسې مو وایا ته خدای پاک په نظر کې ستا ډېر لوی قیمت دی نو عجیبه قسمه محبتونه دي چې دغو خلکو فیس پورته کړی دی رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم په یو موقع فرمایلی وو چې ان لکل حاضرۃ بادیہ و بادیہ تعالی محمد ظاہر ابن الحرام چې هر دخار هر تن لپاره دخار هر تن یو نه یو طالبدار په کلی کې وي او د آل محمد د کلی تعلق ظاہر بن حرام سره دی حضرت ظاہر بن حرام بیا رستو کوفی تک روڑے وا بل چې کوم صحابی دی چې ذکر به کی دغه نام د حضرت زید بن خطاب دی د حضرت عمر مشهور وو او د حضرت عمر د اسلام قبلول نو مخکې دوی اسلام قبول کړی وو دوی ابتدائی هجرت کوونکو کې هم شامل وو او د بدر په غزا کې او په احد کې او په خندق کې او په حدیبیه کې او د بیت رضوان سره سره نور غزواتو کې هم دی رسول کریم صلی الله علیه و علیه وسلم سره شامل وو رسول کریم صلی الله علیه و علیه وسلم د دې مواخات حضرت مغان بن ابي سره کړی وو دی دوه اصحاب په جنگي امامه کې شهیدان شوي وو د احد په ورځ حضرت عمر حضرت زید نه د خدای قسم ورکړی وو او دا ورته فرمایلی وو حضرت زید حضرت عمر مشر وو او حضرت عمر علی ته فرمایلی وو چې دا زما ذره واغونده حضرت زید وخت لپاره هغه ذره اغوسته وه او د جمع وخت بیا هغه لرې کړه
No, Hazrat Umar said the Zarebilere Paolo was a woman at the Pusuka, no, Hazrat said the Lejavurko, Tizuhum Dumhara Shahatat, Paishman, Chidakam, the Kamatamanatilere, Nobiador, Hazra Prehoda. Hazrat Zed Ben Khattab, Nadari Waidi, Chidajatul Veda, Pomokur, Silikrim, Selenawa, Leva, and Yusilam for Melimu, Chidakulu, Laman of Hell Sati, Hawit Abandumaras of Hawajik Sapakulakri. Hawila, Mara Jamor, Kuichi Kama Pakula one day, or Kadaguna Sagalatiushi, no, or Dasagalati Chitasu Tasu Mafkula Wari, Mira Koda Bendigano, Hawi, Biakarski, or Hula Sesama workaway. But Jangi Yamama Kachikala, Musulmanano, Matehuro, no has a said when he tap Uchita Vaskida, really that way, Kolish of Tazatana. The خپل ملګرو په تختیدو مافي غواړم معذرت کوم او مسلمه کذاب او محکم منتفل چې کوم کار کړی دی نو ستا په مخ کې زه د هغې نه د بېزاری اظهار کوم او بیا هغوی خپله جنډه ښه په مضبوطۍ ونیوله او د دشمنانو په صفونو کې ورمخکې شو او د خپلې د تورې جوهر ښودل شروع کړو ان تر دې چې هغوی شهید شوي او کله چې زه شهید شوم حضرت عمر فرمایل چې خدای پاک دې په زه درحم وکړي زما ورور په دوه نیکیو چې زما ورور پکې ما نه مخکې شو یعنې اسلام قبلولو کې هم هغه ما نه مخکې او ما نه مخکې اسلام قبول کړی و او شهید ما نه مخکې شو یو روایت کې راځي چې حضرت عمر متمم بن نویره او ردلی و چې هغوی د خپل د رور مالک بن نویره په یاد کې یوه مرثیه ویله نو حضرت عمر ورته وفرمیل چې که ما ستا په شان دې ښه شعرونه ویل نو ما به د خپل د رور ذات په یاد کې به هم داسې شعرونه ویل لکه څنګه چې تا خپل د رور لپاره ویلي دي نو متمم بن نویره ورته وویل چې که زما رور د دنیا نه داسې تللی وي لکه څنګه چې ستاسو رور تللی دی نو زه به چېرې هم په هغه باندې غمګین نه وي نو په دې حضرت عمر وفرمیل چې تر ننه چا ما سره داسې تعزیت نه دی کړی لکه څنګه چې تا وکړو د دغې واقعو تفصیل روایت کې داسې هم میلاویږي چې حضرت عمر حضرت متمم بن نواره ته فرمایلي وو چې ته په خپل ورور څومره خفه یې نو هغه د خپل یو سترګې طرف ته اشاره وکړو دا وایي چې زما دا یوه سترګه په دغه غم کې ځای شوې ده او ما خپل په سمه سترګه دومره جړلې دي چې کومه سترګه مې ځای شوې ده نو هغه هم په اوخته بیولو کې دغې مدد کړی دی حضرت عمر وفرمیل چې دا داسې سخت غم دی چې د یو مړي لپاره به هم چا داسې سخت غم اظهار نه وي کړی او بیا حضرت عمر وفرمیل چې خدای پاک د پزید بن خطاب باندې رحم وکړي که ما د شعر ویلو طاقت لرلو نو ما به هم د هغه غم هم داسې جړلی لکه څنګه چې ته خپل رور جانی نو حضرت متمم وویل چې یا امیر المؤمنین که زما رور په جنګ یمامه کې داسې شهید شوی وي لکه څنګه چې ستاسو رور شهید شوی دی نو ما وایي چې نن په هغه باندې نه جړل نو دا خبره د حضرت عمر زړه ته پرېوته او هغوی د خپل د رور له طرفه هغوی ته تسلي وشوه او حضرت عمر ته د خپل د رور د جدایۍ ډېر غم هغوی به دا فرمیل چې کله چې د سبا بعد راځي نو ماله د زیات خوشبو راوړي د مسلمان کذاب په ملګرو کې رجال بلونفوا هم د حضرت زید بن خطاب په لاسو جلی شوی وو او په یو روایت کې د رجال بلونفا نامه نهار هم راغلی ده د هغه تن و چې چا چې اسلام قبول کړی وو هجرت یې کړی وو د قرآن کاری هم وو او بیا هغه د مسلمان سره شامل شوی وو حضور فرمایو چې دې لپاره همیشه د ښه انجام دعا غوښتل پکار ده او د دا ویلي مسلمه ده چې ما رسول کریم صلی الله علیه وسلم اورېدلي دي چې هغوی ته په نبوت کې شریک کړی یې دا د بنو حنیفه لپاره یوه ډېره لویه فتنه وه حضرت ابو هریره نه مروي ده یو روایت چې زه رسول کریم صلی الله علیه وسلم سره د یو وخت سره ناست وم او موږ سره رجال بن انفو هم وو او هغوی رسول کریم صلی الله علیه وسلم وفرمل چې تاسو کې یو تن دی چې د هغه
یو دغه غاخ به د اوهد غر عمره یو اور کې به وي یعنی هغه په اور کې پریوزي او یو قام به هغه ګمراه کوي وایي بیا زه او رجل په هغه خلکو کې باقي پاتې وو وایي ما به زه به همیشه وېرېدم دې باره کې او اندر دې چې رجل بن په مسلمه کذاب سره شو او د هغه د نبوت ګواهي ورته دا رجل بن انفو په جنګ امامه کې وژل شوی و حضرت زید بن خطاب په لاس باندې وژل شوی و حضرت زید بن خطاب ابو مریم الحنفی شهید کړی و او حضرت عمر یو ځل کله چې ابو مریم د اسلام قبول کړو نو هغه ته یې ویلو چې تا زید شهید کړی و نو هغه ورته وی چې حضرت عمر ته وویل چې یا امیر المؤمنین خدای پاک حضرت زید له زما په لاس عزت ورکړو زما په لاس ورته عزت وبخلو او زه د هغوی په لاس رسوا نه کړم نو حضرت عمر ابو مریم ته وفرمایل چې ستا په رایه کې ستا په خیال هغه ورځ په جنګ امامه کې مسلمانانو ستاسو څومره کسان وژلي وو نو ابو مریم وویل چې 1400 یا څه دې نه به زیات وي نو حضرت عمر وفرمایل چې بیس القتل چې څومره بد مقتولین دي ده نو ابو مریم وویل چې ټول تعریفونه د خدای پاک لپاره دي چا چې زه باقي وساتلم اندر دی چې ما د هغه دین طرف ته رجوع وکړو چې کوم هغه د خپل نبي او د مسلمانانو لپاره خوښ کړی دی حضرت عمر د ابو مریم په دغه خبره ډېر خوشحاله شو او ابو مریم بیا وروسته د بصر قاضي هم جوړ شوی و بل صحابي چې چا به ذکر کېږي د هغې نامه د حضرت عباده بن خشخاش حضرت عباده بن خشخاش نامه واقعي عبده بن حساس هم بیان کړې ده او ابن منده د هغوی نامه عباده بن خشخاش همبري بیان کړې ده بهرحال د هغوی تعلق د بلي قبیلې سره و د حضرت مجزر بن زیاد تربور و د دوی د مور له طرفه ورور هم و دوی د بنو سالم حلیف و او عباده بن خشخاش په غزه بدر کې شریک و او د قیس بن صاحب او دوی قیس بن صاحب په بدر کې قید کړي وو او د احد په غزه کې دوی شهید شوي وو او دوی او حضرت نعمان بن مالک او حضرت مجزر بن زیاد یو قبر کې خښ کړی شوي وو بل صحابي چرچا به ذکر کېږي د هغې نامه د حضرت عبدالله بن جد د دوی د والد نامه جد بن قیس و د دوی او د هغه کنیت ابو وهاب و د دوی تعلق بنو سلمه سره و چې د انصارو یوه قبیله وه حضرت معاذ بن جبل د مور له طرفه هم د دوی ورور و حضرت عبدالله بن جد د بدر او د احد په غزواتو کې شریک و او د غزوة تبوک په موقع رسول کریم صلی الله علیه و آله و سلم د حضرت عبدالله بن جد والد ابو وهب ته دا ویلي وو چې ته به دې کال زموږ سره جنګ لپاره نه اوسئ نو هغه ورته چې تاسو مالې اجازه ته راکړئ په فتنې کې مې ما ګیروي زه نشم تلی زما قوم خبر دی زما کام خبر دی ابانه چې مینه شروع چې کوم هغه کړی وه نو هغه دا وه چې ډېره عجیبه بانه وه چې زما کام خبر دی چې زما ښځه ډېرې خوښې دي او که ما د بنو اسفر یعنې د رومیانو ښځې مې وکتلې نو په ځان به کابو نه کړی شم نو رسول کریم صلی الله علیه وسلم د هغه نه اعراض وکړو هغه اجازه ورکړو چې ټیک د بانه جوړۍ لګیا دی نو چوټي ورله ورکړو چې مزه حضرت عبدالله بن جد خپل پلار له راغله هغوی چې کله خبر شو او خپل پلار ته وویل چې تاسو د رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم د خبرې نه انکار ولې کړی دی تاسو خو قسم یې په خدای چې تاسو خو په بنو سلمه کې د ټولو نه زیات مالدار یې او نن موقع ده نو دې کې برخه واخلئ تاسو خو نه په خپله غذا لپاره وځئ او نه چا له سورلی انتظام کوئ نو هغوی ورته وویل چې یا زما زویه خو دلته د زوی په مخ کې یوه بله بانه ده ام هغه حقیقت دی وایي چې زه په دومره ګرمۍ کې او د تنګۍ په موسم کې ولې د بنو اسفر طرف ته وځم قسم یې د پخوانۍ چې زه خو خربه او خربه وي هغه ځای چېرته چې د بنو سلمه کورونو وایي زه خو په دغه کور کې هم په خپل کور کې هم د هغوی له ویرې ځان محفوظ نه ګڼم د رومیانو ډېره ویره وه بزدلې وو نو وایي زه به
دغه خلاف جنگ لوزما جنگ کې به شامل لګم یا زمزوی د قسم دې په خدای ز خدا زمانی د گردش نه خو خبر يم او زه ما ته معلومه ده چې حالات بدلیږي نن سدي او سبا نه بدل سي دا خبرې چې حضرت عبدالله واورېدې نو د خپل پلار سره هغې د سختۍ سلوک وکړو دی ورته وویل چې قسم دې په خدای تاسو کې خو نفاق موجود دی او خدای پاک بزرو ستاسو باره کې د پر رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم باندې په قرآن کې څه نازل لی او هغه به ټول لولي او دا به ظاهره کې خدای پاک چې تاسو په منافقي نه کوي نو په دې د حضرت عبدالله پلار په هغې باندې سپلی وویشته د هغې په مخ یې سپلی وویشته او حضرت عبدالله بیا هلته نه پاسه د لاړو خپل پلار سره هغوی خبرې ونه کړي جد بن کیس چې کوم د حضرت عبدالله والد و په اسد الغابه کې لیکلی دي چې د دوی باره کې چې کوم د نفاق ګمان شوی دی نو دوی په حدیبه کې شریک و خو چې کله خلکو د نبی کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم بیعت کړی نو هغه وخت دوی په بیعت کې شامل نه وو او دا ویل کېږي چې بیا وروسته هغوی توبه کړې وه او د دوی وفات حضرت عثمان په د حضرت عثمان د خلافت په زمانه کې شوی وو بل صحابي چې چا ذکر دی دا حضرت حارث بن عوز بن معاذ دی دوی د اوس قبیلې سردار د حضرت سعد بن معاذ وراره وو د بدر او د احد په غزواتو کې دوی شامل وو د دې باره کې ویل کېږي چې د 23 کلو عمر کې دوی د احد په غزا کې شهید شوي وو خو ځینې نور روایتونو نه دا معلومیږي چې دوی د احد په غزا کې شهید شوي نه وو نو حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها بیانوي چې زه د احد د غزا په موقع د احد د غزا په موقع د خلکو قدمونو پسې روانه شوم نو ما ځان پسې آواز چې واورېدو ځمکه نو شاته مې چې وکتو نو حضرت سعد بن معاذ وو او د هغوی وراره حارث بن اوس هم هغوی سره وو چې خپل ډالې اوچت کړی وو نو دا روایت په دغه خبره دلالت کوي چې هغوی د احد نه پس هم ژوندي وو د حضرت حارث باره کې دا بیانېږي چې هغوی به هم خلکو شامل وو چې چا کعب بن اشرف وژلی وو او د دغه حملې دوران هغوی د هغوی په خپه باندې زخم لګېدلی وو وینې بدل شروع شوی وې نو صحابه صحابیانو هغوی روچت کړو رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم لې راوړل کعب بن اشرف هغه تنو چې د مدینې سردارانو کې شامل وو او رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم سره چې کومه معاهده شوې وه په هغې کې هم شامل وو خو بیا وروسته هغې د فتنې خورولو کوشش کړی وو نو رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم د هغه د قتل حکم ورکړی وو بهرحال چې کله چې دا قتل کېدو نو د دې د زخمي کېدو کومه واقع ده نو هغه په هغه موقع ملاویږي دغه ذکر ملاویږي او چې کومه شرح ده د امدۃ القاری په هغې کې نور مزید تفصیل دی چې محمد بن مسلمه د خپلو ملګرو سره چې کله هغوی په کعب بن اشرف باندې حملو کو هغې ووژل نو د هغوی یو ملګری و حضرت حارث بن اوس چې هغوی ته د تورې سوکه لګېدلې وه او هغوی ژوبل شوي وو د خپلو ملګرو په توره د تورې په سوکې باندې هغوی زخمي شوي وو نو د هغوی ملګرو هغوی اوچت کړو ډېر په تېزه هغوی مدینې ته ورسېدو او د رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم په خدمت کې حاضر شو نو د نبی کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم د حضرت حارث بن عوض په زخم باندې خپل لعاب لګولی وو او ځکه بیا د هغې نه پس هغې ته تکلیف نه وه شوی د دغه واقعې د قتل د کعب بن اشرف د قتل چې ولې دا وژل شوی وو د دې تفصیل په یوه موقع حضور فرمایي چې ما مخکې هم بیان کړی وو نور تفصیل چې کوم حضرت مرزا بشیر احمد صاحب لیکلی دی هغه به بیان کړم اکثر خبرې ځینې خبرې هم هغه دي کعب په مذهبي طور یهودي وو خو اصل کې هغه د نسل نه یهودي نه وو بلکې عرب وو د هغه پلار اشرف د بنو نبان یو ډیر هوښیار او ډیر تیز بنده وو او هغه چې مدینې ته راغلی وو نو د بنو نذیر سره تعلقات پیدا کړي وو او بیا د هغوی حلیف شو آخر هغه دومره رسوخ پیدا کړو چې اقتدار هم ترلاسه کړو او د بنو نذیر رئیس چې لوی رئیس وو
ابو رافع ابن حقیق ناغا خپللو رم دلور کا او بیام دا جنے کا پیدا شو او چکل آغلوی شن دا خپل اپلار نمیلو رتبہ ترلاسا کا او آخر بید اغید حقیق دا حصیت ترلاسا شو چه دا عربو طول یهودیان واغا خپل سردار گرنلو کاب یو در خیسته سڑی و دین علاو قادر الکلام مو در خط تقریر بے کولی و در خبر بے کولی و شاعر مو و در دولت مند مو و دا اخپل دا کام علمان و نور رسوخ و اثر لرون کی خلق بے دا اخپل دا فیازه پا وجه دا مال دا فیازه پا وجه دا اخپل دا لازه لانده ساتن خود دا اخلاق په لحاظ هغه یو ډېر ګنده سړی و ډېر ګنده اخلاق لرل او په پټو چلونو کې او په سازشګرۍ په فن کې هم هغه ته کمال ترلاسه و او رسول کریم صلی الله علیه وسلم چې کله مدینې ته هجرت وکړو نو کعب بن اشرف د نورو یهودیانو سره یو ځای په هغه معاهده کې هم شرکت کړی و نو دا یو اوږد تفسیر هغوی لیکلی دی او زب د زنه زون نظر فرمه چې مختصر بیانوم برحال په هغه معاهده کې هغه شرکت کړو چې کوم رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم د یهودیانو ترمنځ د ملګرتیا او د امن او د امان او د مشترکت په باره کې لیکلی شوی و خو دننه د کعب په زړه کې د بغض او د دښمنۍ یو آگ یو خو دننه د کعب په زړه کې د بغض او د عداوت یو اور و چې لګېدلی و او په معاهده کې هغه شامل شوی و خو په زړه کې د هغه فتور و نفاق و دښمني و کینه و بغض و او د دې په وجه هغه په یو اور کې سوځېده او د هغه د بغض او د کینې په وجه هغه خفیه سازشونه جوړول او مخفي سازباز کول او د اسلام او د رسول کریم صلی الله علیه وسلم مخالفت شروع کړی و نو دا لیکلی دی چې کعب هر کال یهودیانو د یهودیانو عالمانو مشران د یهودیانو عالمانو مشرانو له به ډېر خیراتونه ورکول خو چې کله رسول کریم صلی الله علیه وسلم هجرت وکړو او دا خلک د خپل سالانه وظیفه خصو لپاره دین راغو نو ده په خبرو خبرو کې د رسول کریم صلی الله علیه وسلم ذکر وکړو دا هغوی ته وایي چې د خپلو مذهبي کتابونو په بنیاد مستاسو څه خیال دی چې دا تن رښتونه دی که نه نو هغوی ورته چې په ظاهره خو د هغه نبی معلومیږي چې چا لوز د کم نبی چې لوز موږ سره شوی و نو په دغه جواب کا چې بغض و کینه لرله هغه ډېر خفه شو او ډېر سخت خبرې هغوی ته وکړي او کوم خیرات به چې هغوی له ورکول او کومه وظیفه چې د هغوی لګولې وه هغه ورله ورنه کړه نو د یهودیانو عالمانو چې کله روزي بنده شوه نو بیا دې زموده پس بیا کعب له راغو دی ورته وایي چې په علاماتو باندې پوهېدو کې مونږ غلطي شوي وو او مونږ غور وکړو نو اصل کې محمد صلی الله علیه وسلم هغه نبی نه دي چې چلوس شوی وو بهرحال په دغه جواب د کعب مطلب خو پوره شو هغه خوشحاله شو خیرات ورکړو د هغوی نه او د هغوی مطلب هم پرې پوره شو خو بهرحال دا یو مذهبي مخالفت و میا بشیر احمد صاحب سے لکھے لی چې د مذہب مخالفت او مذہبی مخالفت سے داسې قابل اعتراض خبر نه چې په دې باندې سنتي قدم پورته دی کړی شي یا کم باندې سلسام وګڼلی شي خو دې نه پس اصل حقیقت دا چې د کم مخالفت زیات خطرناک صورت خپل کړی و او د جنگ بدر نه پس خو هغه داسې رویه خپله کړه چې سخت مفسدانه او فتنه انگیزه رویه و د مسلمانانو لپاره ډېر خطرناک حالات پیدا شوي وو مخکې خو کعب خو دا ګڼل چې د مسلمانانو چې کوم د جوش د ایمان دی دا یو عرضي څیز دی ختم به شي او هغوی به د واپس د خپل مذهب طرف ته راشي خو چې کله په د بدر په جنګ کې غیر معمولي پته نصیبه شو او د قریش اکثر سرداران ووژلی شو نو بیا د ته فکر شو او دا خپل پوره کوشش شروع کړ د اسلام د ختمولو او د تباه کولو لپاره او د ده د زړه د بغض او د حسد د ټولو نه لوی اظهار وړومبی اظهار د بدر په موکم هغه وخت شو چې کله خلک راغله او دا یې و چې د مکې کافرانو په مقابله کې
منتفته ترلاسه شوان د دا ویل چې دا هر څه دروغ وي او غلط دا خبر دی. خو بهرحال چې کله دا خبر رښتونی ثابت شو لکه څنګه چې ذکر شوی دی چې دا خبر چې رښتونی ثابت شو نو بیا دی نه پس دغه غصه نور هم زیاته شوه. نو دا بیا د بدر د فتح نه پس د بیا مکې ته لاړو هلته د مکې خلکو ته د خپل د چرب زبانې او د خپلو خبرو او د خپلو تقریرونو د شعرونو په ذریعه د قریش په زړونو کې چې کم اور و هغه نور هم تیز کړو د مسلمانانو خلاف د هغوی د راپارولو کوشش او د هغوی د لمسون د کوشش د وکړو او د هغوی په زړونو کې د مسلمانانو د وینې یو نه ختمېدونکې تنده پیدا کړه او د هغوی سینې د جذباتو د انتقام نه سخت ډکې کړي. او کله چې د کاپ په اشتعال انګیزه د هغوی احساساتو کې یو ډېره تیزي پیدا شوه، بجلی پیدا شوه، نو د هغه د خانقبه ذهن ته بوتله او د کعبې پردې د هغوی په لاس کې ورکړې ترې قسمونه واخیسته چې تر څو چې اسلام د رسول کریم صلی الله علیه وسلم د دنیا نه ختم نه کړي تر هغې پورې آرام به نه کېږي. د ده په خبرو کې چې راغله د مکې خلک نو د یو آتش فشا غوندې کې کیفیت دلته پیدا شو او بیا نورو د نورو قبیلو طرف ته دا لاړو هر ځای کې او هر کام کې دا تلو او خلک یې د مسلمانانو خلاف لمسول او بیا د مسلمانانو ښځو باره کې تشبیب هم کولې. داسې جوش راوستون کې شیرونو ډېر ګنده او فاش طریقه به د مسلمانانو ښځو ذکر کولو او د خاندان نبوت مستورات هم د دغو او باشانه اشعارو نشانه جوړ کړي وو، نقه جوړ کړي وو او ډېر مشهور کړي وو خپل شعرونه. او آخر هغه د انتها دا وکړه چې د رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم د قتل سازش هم جوړ کړو چې دیو په دسه د روټۍ په بانه په خپل کور ته رابلي او یو څو الکانو د یهودیانو چې د هغې په ذریعه د وجلو منصوبه جوړه کړې وه خو د خدای پاک په فضل په وخت باندې تلو شو، دا سازش کامیاب نه شو. نو خبره چې تر دې راورسېده او د کعب خلاف د عهد شکنې د بغاوت او د جنگ د تحریک او د فتنه پردازۍ او د فحش ګویۍ او د قتل د سازش دا ټول الزامات د ثابت شو، رسول کریم صلی الله علیه و آله وسلم د هغه معاهدې له رویا چې د قومونو ترمنځ شوی وه د مدینې ته د تشریف راوړو نه پس ده او په مدینې کې چې کوم جمهوري سلطنت قائم شوی و د هغې صدر او حاکم اعلام رسول کریم صلی الله علیه و آله وسلم وو. ځکه بیا هغوی دا فیصلو فرمایله چې کعب بن اشرف د خپلو کارویانو د لاسه اوس واجب القتل دی او خپل صحابیانو ته ارشاد فرمایلو چې دا دې ووژل شي. خو چونکې هغه وخت کعب د تاګیزه په وجه د مدینې فضا داسې جوړه شوې وه چې که د هغه خلاف په باضابطه طور پایلان هغه وژل شوی وي نو خطره دا وه چې په مدینه کې به خانه جنګي چرته شروع نه شي. بیا خدای خبر څومره وینه به تویده. نو ځکه رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم د دغه جنګ او د فتنه او د فساد او د پشت خون او د ودرولو لپاره دا فیصله وکړه چې په خاموشه طریقه دې دا وژل شي او دې لپاره هغوی د ډیوټي د اوس قبیلې یو مخلص صحابي محمد بن مسلمه ته سپارلې وه. هغوی ته دا تاکید هم فرمایلی وو چې څه طریقه هم خپلی. نو په دې به د اوس قبیلې چې کوم رئیس سعد بن معاذ د هغې په مشوره به عمل کړي. نو محمد بن مسلمه عرض وکړو چې رسول الله په خاموشۍ چې وژنو نو څه عذر به ور لپاره جوړو چې د هغې په مدد به کعب د هغه د کور نه بهر راوباسو وژنو به. نو بهرحال رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم خاموشه پاتې شو. هغوی وفرمل چې څه ښه ټیک ده چې څه طریقه تاسو خپلوئ خپلی کوي. نو محمد مسلمه د سعد بن معاذ په مشوره ابو نائله او دوه درې نور صحابیان ځان سره کړ او د کعب کور ته ورسېد. هغوی ته وایي چې زمونږ صاحب یعنی رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم نه صدقه غوښتې ده او موږ نن سبا تنګاله یو، ته موږ څه قرض راکولی شي. نو دا چې هغه به ورته ډېر خوشحاله شو. دا وایي چې هغه ورځ لرې نه ده چې تاسو به دغه تن نه مزاره شي او دا به پرېږدئ. نو محمد جواب ورکړو چې خیر موږ خو د
د محمد رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم اتباخ پل کړی دا او موږ دا ګورو چې د دغه سلسلې انجام به صحیح خو ته دا وایه چې ته به قرض ورکې که نه نو کب و چې او زه به ورکړم خو شیز را سره ګاڼه کوي نو هغوی ورته چې څه څیز نو دغه بدبخته لومړی خبره هم دا وکړه چې خپلې ښځه ګاڼه کوي ما سره نو هغوی له غوسه خو ډېره ورغه چې ستا په شان سړي سره به موږ خپلې ښځې پرېږدو نو بیا هغه وایي ښه خپل زامن پرېږدئ نو هغوی دا ممکنه نه ده موږ ټول عرب پیغور په سر نه شو اخیستی نو خو که ته مهرباني وکړې نو خپله وسله موږ تا سره ګاڼه کولی شو نو کا په دې باندې راضي شو او محمد بن مسلمه او د هغې ملګرو د شپې د راتلو لوزو کو واپس لاړه او چې کله شپه شوه نو دی خپل وسله ځان سره خپله وسله ځان سره یوړه هغې د کور بهر را وبللو هغه چې کله بهر راغلو نو په هغې باندې دی کابو بیا مونته هغې ووجلو نو دا وخت چې کله دی وجلو نو د زید ذکر دلته راځي چې هغوی ژوبل شو هغوی ته توره لګېدلې وم د خپلو خلکو او بیا چې هغه ووجلې شو نو رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم په خدمت کې دی حاضر شو د هغې د قتل اعلان دی ورکړه نو چې کله سحر د هغه د قتل خبره مشهوره شوه نو په ټول ښار کې سنسنی خوره شوه او یهودیان په جوش کې راغلل په بله ورځ او د یو دغه یو وخت د رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم په خدمت کې حاضر شو او شکایت یې وکړ چې زموږ سردار کا بن اشرف داسې وژل شوی دی نو رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم چې وفرمایل نو انکار یې ونه کړ او نه یې دا وایي چې حمد زه خو نه یم خبر زه داسې خبره شوې ده هغوی وفرمایل چې تاسو ته معلومه ده چې کاب د کم جرمونو ارتکاب کړی دی او بیا هغوی اجملن هغوی ته د کاب د چکنې د جنگ د لمسونو د فتنه انگیزۍ او د فحش ګویۍ او د قتل د سازش دغه ټول کارونه هغې ته را یاد کړه چې په دې باندې بیا دا خلک وویرېد او خاموشه شو او کله د هغوی جوش سور شو کله چې هغوی خبر شو چې او دا خبره خو حقیقت دی عمده د دې سزا په کار وه بیا رسول کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل هغوی ته چې تاسو په کار دی چې کم از کم د آینده لپاره د امن او د تعاون معاهده وکړي او د عداوت او د فتنې او د فساد تخم ونه کړئ نو یهودیانو په رضامندۍ د آینده لپاره یوه نوې معاهده ولیکله او یهودیانو د مسلمانانو سره د امن باندې د اوسېدو د فتنې او د فساد د طریقو نه د بچ کېدو یو وعده له سره وکړه او دا عہدنامه د حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ته په حواله شوی وه او تاریخ کې چېرته دا نه دي لیکلی شوی چې دې نه پس ته یهودیانو چېرته د کعب بن اشرف د قتل ذکر کړی دی او په مسلمانانو باندې الزام لګولی وي ځکه چې د هغو زړونو دا محسوسول چې کعب چې هغه سزا ورته میلاوه شوې ده چې کوم د کومې سزا هغه مستحق و حضرت مرزا بشیر احمد صاحب لیکي چې د مغربي مورخین دا اعتراض به وروسته کوي چې رسول کریم صلی الله علیه و علیه وسلم یو ناجایزه قتل کړی و او دا یو غلط څیز دی هغوی لیکي چې دا قتل ناجایزه نه و ځکه چې کعب بن اشرف د رسول کریم صلی الله علیه و علیه وسلم سره باقاعده د امن معاهده کړې وه او د مسلمانانو خلاف کاروایی خو یو طرف ته هغه خو د دغې خبرې لوس کړی و چې هغه به د هر بیرونی دشمن خلاف به د مسلمانانو مرسته کوي او مسلمانانو سره به دوستانه تعلقات ساتي او د دغه معاهدې له رویه دا هم تسلیم کړی شوي و چې په کم چې په رنګ کې په مدینه کې د جمهوري سلطنت قیام شوی دی نو د پاهې کې به صدر رسول کریم صلی الله علیه وسلم د هر قسمه تنازعات وغیره به چې کېږي نو په هغې کې به هم د رسول کریم فیصله به ټولو ته قبوله وي حضرت مرزا بشیر احمد صاحب لیکي چې تاریخ نه ثابته ده چې دغه معاهدې د لاندې یهودیانو به خپلې مقدمې هم د رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم په خدمت کې وړاندې کولې او هغوی به پرې احکام جاري کول نو د دغه حالاتو کې چې کعب ټول لوزونه یو طرف ته نو د مسلمانانو بلکه حق داری چې د مسلمانانو سره خدای غداري سوال نه د وخت چې کم حکومت وو هغه نه غداري کړي وځکه چې رسول کریم صلی الله علیه و سلم د حکومت مشر وو
او په مدینه کې د فتنه او د فساد بچ کړل او تخمه کړل او په ملک کې د جنگ د اور د خورولو کوشش کړی وو او د مسلمانانو خلاف د عربو قبیلې په خطرناک تور لمسولې وې او د مسلمانانو ښځو باره کې تشویق هم کړی وو. بیا رسول کریم صلی الله علیه وسلم د قتل منصوبې جوړولې او دا هر څه داسې حالات وو چې مسلمانان چې څلور ورنه طرف نه مخکې د مصیبتونو کې ګیر وو هغوی لپاره نور هم حالات ګران کړي وو. او په دغه حالاتو کې د کعب جرم بلکې د ډېرو جرمونو مجموعه داسې نه وه چې د هغه خلاف بس تعزیري قدم نه پورته کېدو، نو ځکه دا قدم پورته شوی وو. حضرت مرزا بشیر احمد صاحب لیکي چې نن سبا کم ملکونه چې مهذب بلل کېږي نو هغوی کې هم د بغاوت او د عهد شکنه او د اشتعال د جنگ د لمسون او د قتل سازش چې کوم جرمونه دي نو هغوی کې مجرمانو لهم د قتل سزا ورکړی کېږي. نو بیا اعتراض څه څیز دی؟ بیا بل سوال د قتل د طریقې دی چې قتل دومره په خاموشۍ ولې د شپې شوی و؟ نو د دې متعلق هغوی دا وي چې یاد ساتل پکار دي چې په عربو کې هغه وخت باقاعده سلطنت نه و، یو سربراه هم مقرر کړی شوی و، عمدغه به فیصله وه، بلکې هر تن او هر قبیله آزاد و خود مختاره هم و. یعنی یو سربراه خو مقرر کړی شوی و، فیصله عمدغه وه، خو هر تن او هر قبیله آزاد و خود مختاره هم و که هغه خپلې فیصلې په خپله کول غوښتی. نو په مجموعي طور باندې به فیصلې کېدې، رسول کریم له به راتلې هم، خو که په خپل طور قبیلو خپلې فیصلې کول غوښتې نو هغه هم کېدې. او په داسې صورتحال کې کم عدالت و چې چېرته د کعب خلاف مقدمه کېدی شو، یا باقاعده د قتل حکم ورکړی کېدی شو، یا د قتل حکم ته اخیستلی کېدی شو. که یهودیانو سره یهودیانو ته شکایت شوی وي نو هغه د هغوی سردار و او هغوی په خپله هم مسلمانانو سره غداري کړې وه او هر ورځ به سنه فتنې جوړول، ځکه دا سوال نه پیدا کېدو چې یهودیانو له تللی وي. او د سلیم او د غطفان قبیلو نه که دادرسي غوښته شوی وي نو هغوی هم په 1300 میاشتو کې دوه درې ځله په مدینې باندې چاپې تیاری کړی وه او هغه هم د هغوی قبیلې وې. نو ظاهره ده چې په دې کې هیچا نه انصاف نه شو ملاوی دی. بیا ولیکي چې د هغه وختو حالاتو باندې لږ غور وکړي او بیا لږ سوچ وکړي چې د مسلمانانو سره دین علاوه بله کومه لاره وه چې یو تن چې اشتعال انګیزي او د جنگ لمسون او فتنه پردازي او د قتل د سازش په وجه د هغه ژوند ځان لپاره د ملک امن لپاره خطرناک ورته ښکاري او خپل ژوند ورته په خطره کې ښکاري، د ملک امن ورته په خطره کې ښکاري، نو د خپل حفاظت په خیال چې موقع بیا مونږ ته ناغه به وجلې، ځکه چې همدا بهتره وه چې یو بهتره ده چې یو شرپسند او یو فسادي انسان دی وجلې شي په ځای نه دی چې د ډېرو پورم نه خلکو ژوند په خطره کې واچولی شي، د ملک امن دې برباد شي. خدای پاک همدا فرمایلی دي چې فتنه د قتل نه لوی سیز دی. بهرحال دغه معاهدې له رویه چې کوم د هجرت نه پسه د مسلمانانو د یهودیانو تر منځ شوی وه، رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم د یو معمولي تن حیثیت نه و، بلکې هغوی د هغه جمهوري سلطنت صدر ګرځولی شوی وو چې کوم په مدینه کې قائم شوی وو. هغوی دا اختیار ورکړی شوی وو چې په ټولو جګړو په سیاسي خبرو کې چې کومه فیصله هغوی ته مناسب ښکاري هغه به هغوی ورکوي. نو که هغوی د ملک د امن په مفاد کې د کعب د فتنه پردازۍ په وجه هغوی هغه واجب القتل وګرځولو، نو داسې خبره نه ده. نو ځکه د 1300 کاله پسه په اسلام باندې چې کوم اعتراض کوي د هغوی دا اعتراض بالکل کمزور اعتراض ده، ځکه چې د هغه وخت یهودیانو خو د هغوی په هغه خبره باندې هېڅ اعتراض نه و کړی. نو بیا ولې د دومره مودې تېرېدو نه پسته دا اعتراض کېږي؟ نو دا حالت و بهرحال دا ذکر وشو، دا زه زیاد هم چې په دغه قتل کې هغوی شامل وو، دا کم ټیم چې لېږلی شوی وو او دا کم الزامات چې لېږي په رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم باندې، د اسلام په شدت پسندۍ باندې، ټول غلط الزامونه دي. دا سړی د دغه خبرې حقدار و چې دله د سزا ورکړی شي، او رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم د حکومت د مشر په حیثیت کې هغه سزا ورکړې وه.
مولانا په دغه واقعیتو خبره ختموم. خدای پاک دې همیشه اسلام د دغو فتنو نه د محفوظ وساتي. او نن سبا همدا حالت دی د مسلمانانو چې په ځای د دې چې د دغو زړو خبرو نه د تاریخ نه سبق واخلي، پخپله په فتنو کې پرېوتی وي او پخپله د فتنو وجه جوړېږي لګیا دي، د حکومتونو دننه هم او د مسلمانان حکومتونو هم. خدای پاک د اسلام د دغو فتنو نه بچ کړي او په دې زمانه کې د خدای پاک را لېږل شوي هادي چې د اسلام احیانو لپاره راغلی دی، اسلام یو ځل بیا ژوندي کولو لپاره راغلی دی، د هغه د منلو توفیق ورله ورکړي. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.